اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خوگو کتن کو 31 اکتوبر 2020 آسٹریلیا یو ماہر ریاضیات یعنی میتھمیٹیشنز دے میٹ پار کر دا غنوم دے اگر سٹیٹسٹیکلی دا خبر ثابت کرا چکمگا دا ٹولی دنیا کرونا وائرس یو زیترا جمع کو او داغی منگا اگرو چی دی دی سونے دی دا تاستا پتشتا چی سمر جوڑے دل صرف یو قاشوغا اغم د 15 ملی میټر او یو قاشوغه کې دا ټول رزيږي نو سوچو کوي چې دومره په ظاهره ډیر سپک او نادیده غونته کې یو طاقت چې هغه ټوله دنیا تس نس کړه د ټوله دنیا معاشي سیستم هغه له بے تحاشا نقصان ورکړ تقریبا 99 لاکھ کروڑ نقصان ورکول او د 27 لاکھ نه زیات مړی کول دا سم معمولی نقصان نه دی نو د دې مخنیوي په کومه طریقه کیږي موږ بار بار ولې دا وایو چې د دو انسانانو منځ کې فاصله هغه یو میټر یا د یو میټر نه زیاته وساتئ یا موږ خپل ماسک استعمال ولې یقیني کو یا لاسونه ولې بار بار وینځو د دې خبرو احاطه کو په 100 منټ کې تاسو زما سره اوسئ خوګو کتونکو که تاسو ته ښکاري یا محسوسیږي یا نه محسوسیږي کله چې انسان ټوخی کوي نو د هغه د پوزې او د خولې نه 4000 سلایو ڈراپلیٹس خارجی کی یعنی د لاړو وڑے وڑے باریک ذرے چاغا دخلے نہ یک دموزی خو چکلا دغ انسان پرنجے کئی نہ د پرنجی پہ صورت کی د دغ انسان دخلے نہ 40000 ڈراپلیٹس آغا بہروزی اس د حیرانتیا خبر دادا کہ پدی 40000 ساس کو کہ منگا یو یو قطرہ د لاڑے رواخلو واغی کی اگورو نو پاغی کی تقریباً 20 لاکھ کرونا وائرس موجود بھی او کله چې د انسان د خولې نه دا د پرنجی په شکل کې دا ډراپلیټس اوزی نو د یو میټر پورې فاصله دی سپیډ وی 300 کلومیټر پر آور یعنی په یو ګنټه کې 300 کلومیټر سپیډ سره دا تقریبا یو میټر پورې بهر تلی شي یو میټر پورې نو دیو جن موږ تاسو ته بار بار وایو چې یاره د دوو انسانانو منځ کې فاصله هغه یو میټر یا د یو میټر نه لږه سیوا پکار ده چې د یو انسان د خولې نه دا ډراپلیټ سوزي او بل انسان ته نه ورسیږي اوس سوال دا دی چې آیا د دې وبا چې کوم دا وایرس دا په هوا کې تیرې دی شي که نشي تیرې دی یعنی په هوا کې الوتې شي نشي الوتې نو د دې اولنی جواب دی او د هغې وجه دا ده چې کله د بیمار انسان د خولې نه کوم دا ډراپلیټس اوزي نو تاسو ته پته ده زمونږ ګیر چاپیره ماحول کې ډسٹ پارټیکلز وي بے شماره نو دا زمونږ دا سلایو ډراپلیټس دي هغه په دې ډسٹ پارټیکل باندې د پاسه پریوزي او دغه ډسٹ پارټیکل تقریبا 2 نه 3 غنټو پورې په هوا کې معلق وي نو که په دې وخت کې یو صحتمند انسان راځي او په دې فضا کې تیریږي او دغلته سا اخلي نو ډیر زیات چانسیز دي چې هغه د سا غستو سره دغه ډسٹ پارټیکلز سینې ته یوسي او دې وجه نه دغه انسان انفیکټیډ کېدای شي خو د دغه سوال بل جواب دی چې نه ځکه چې د کورونا وایرس دا کوم جراثیم دي دا مهذب جراثیم دي غټ جراثیم د نورو وایرسونو په جسامت کې لږ غټ دي دي کې دا طاقت نشته چې هغه د یو د انسان د یو انسان د خولې پوزې نه هغه والوزي او په هوا کې والوزي او د بل انسان خولې پوزې ته ځان ورسوي دا دو جوابونه دي خو یو کنډیشنل دی هغه ډېر سپیشل کیس کې دی اولنی جواب چیرته موي دغه ډېر سپیشل کیس کې وي او دا دویم روټین مطابق دی کورونا وایرس صرف د ډراپلیټس په ذریعه باندې یو انسان نه بل انسان ته خوریږي خو کوم انسان د خولې نه چې دا ډراپلیټس اوزي هغه بیمار وي او د خولې نه دا ډراپلیټس په هوا کې خواره شي نو څه د دغه ډراپلیټس څه حصه خو په دې ډسٹ پارټیکل پریوزي باقي مانده چې کومه حصه ده هغه په ګیر چاپیره سیزونو باندې پریوزي نو په ګیر چاپیره سیزونو د دې عمر مختلف دی که فرض کا دا ډراپلیټس یا دا وایرس په شیشه باندې پریوته لکه غړی شو لا ګلاس شو یا میز د شیشې نه جوړ دی نو 96 غنټې یعنی سلور شواروزه دا ژوندۍ پاتې کېدې شي او که فرض کا دا وایرس یا دا ډراپلیټس د پلاسټک یا د سټیلو په سیز باندې پریوزي نو د دې عمر دی 72 غنټې درې شوه روزه او د ګتی سیزونه یعنی هارډ بورډ شو یا ګته شوله په دې سیزونه دا پریوتل نو د دې عمر دی 40 غنټې دې دوران کې که فرض کړه مونږه
یا رو صحتمند انسان لاړ شي د دغه سرفیسز یا دغه سیزونو سره د دې لاسونه ټچ شي او بیا دا خپل لاسونه راوړي خپل پوزې لا خولې لا یا سترګو لا نو دا وایرس په دې طریقه باندې د وجود ته دننه تلی شي. نو دې وجه نه موږ تاسو ته وایو چې یاره بې ضرورته سیزونه ټچ کول نه دي پکار، او که فرض کا ټچ شي نو تاسو دستې کې خپل لاس هغه سینیټایزر سره پاک کړئ یا د اوبو او د صابون په ذریعه باندې 6 سکنډه پورې تاسو دا وینځلی شئ، ځکه چې د دې وایرس صرف د صابون د لګولو سره د دې چې کوم سیل ممبرین دی هغه ډیمیج کیږي. دا وی یو څو خبرې ما چې تاسو سره شیر کوم. را روان پروګرام کې به موږ دا ګورو چې یاره دا وبا د کی ایس او بی ولې جوړیږي، دا سالنډې ولې راځي، یا د دې چې کوم دا وایرس دی د دې کورونا دا په سترګه په زړه یا په ګردو اټیک ولې نه کوي، په دماغو اټیک ولې نه کوي، صرف په سینه باندې ولې اټیک کوي، او بیا دغلته زمونږ څه خرابي پیدا شي چې هغه زمونږ سرنډې هغه سره شروع شي او یا زمونږ سینه کې اوبو شي. یا بل خبره، را روان پروګرام کې به مونږ د دې د ویکسینیشن باره کې ضرور خبرې کوو چې د دې ویکسینیشن څه طریقې سره مونږ د کورونا نه بچ کړي، د هغې میکانیزم څه دی. هم د دې سره اجازه غواړم.